بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو درویان کمپیوټر ان انلاین ټیکنیکل یوټیوب چینل ته درته راغلاست وایم. غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو چې د مایکروسافټ افیس پروګرام انسټال کړو. د مایکروسافټ افیس پروګرام د انسټال کولو لپاره تاسو کولی شئ چې له دریو طریقو څخه ګټه واخلئ. لومړۍ طریقه تاسو کولی شئ چې د انټرنیټ څخه د مایکروسافټ افیس ورژن ډاونلوډ کړئ او بیا انسټال کړئ. او دوهمه طریقه تاسو کولی شئ چې سی ډي واخلئ او کمپیوټر کې داخله کړئ او د هغې له مخې تاسو هم کولی شئ چې د مایکروسافټ افیس پروګرام انسټال کړئ. دریمه طریقه که چیرې تاسو په یو اس بي کې د مایکروسافټ افیس سیټ اپ لرئ د هغې له مخې هم کولی شئ تاسو د مایکروسافټ افیس پروګرام په کمپیوټر کې انسټال کړئ. نو ما د مایکروسافټ افیس پروګرام د یو اس بي څخه کاپي کړی دی. غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو هغه انسټال کړو. د مایکروسافټ افیس پروګرام د انسټال کولو لپاره ما دلته کاپي کړی دی. غواړم چې دا تاسو ته وښیم. نو راځم دا اوپن کوم. وروسته د اوپن څخه دلته زه دوه سیټ اپونه لرم. یو چې دی 32 بایټه ده او بل چې دی 34 بایټه دی. نو زه غواړم چې د خپل کمپیوټر لپاره 34 بایټه انتخاب کړم. نو راځم 34 بایټه فولډر خلاصوم. کله مو چې دا خلاص کړلو ملګرو راځو ښکته خوا کې سیټ اپ لیکل دی، په سیټ اپ باندې کلیک کوو. کله مو چې نو ملګرو تاسو به راشئ دلته به په انسټال ناو باندې کلیک وکړئ. کله چې په انسټال ناو باندې به کلیک وکړو نو د پروګرام انسټالیشن چې دی پروګریس خلق دی شو، یعنی په انسټال کولو باندې شروع وکړله. نو اوس د ستاسو پروګرام چې دی انسټال کیږي ملګرو دا چې دی لږ وخت نیسي. نو تر هغې پورې به تاسو انتظار ورته وکړئ چې دغه خط چې دی تر دې ځایه پورې ورسیږي. نو تر هغې پورې به تاسو ورته انتظار وکړئ. ملګرو دغه دی چې زموږ د افیس پروګرام چې دی انسټال شولو. تاسو اوس کولی شئ چې استفاده ترې وکړئ. راځو دا کلوز کوو او راځو په سټارټ منو باندې کلیک کوو. یو ځل ګورو چې انسټال شوی او که نه. نو راځو لاندې خواته په دې کې په مایکروسافټ افیس 2013 باندې کلیک کوو. که وګورئ ملګرو زموږ ستاسو ټول پروګرامونه چې د افیس پورې اړوند دي انسټال شوي دي، لکه اکسس پروګرام، ایکسل او دا شانتې نوټ او اوټلوک او پاورپوینټ پبلیشر او دا هسې وورډ او نور پروګرامونه چې کوم په افیس پورې مربوط دي انسټال شوي دي. تاسو کولی شئ چې په دې ډول سره د مایکروسافټ افیس پروګرام انسټال کړئ. ملګرو درویان کمپیوټر ان انلاین ټیکنیکل چینل د سره سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نور ویډیوګانې هم تاسو ته ورسیږي. مننه د لیدو څخه مو.